د ناړۍ ولسوالۍ اکثره وګړي چې د غرونو په لمنو کې ژوند کوي له مودو راهیسې د کونړ سیند له روانو اوبو ګټه پورته کوي. د دغه ولسوالۍ په دوو بېلابېلو سیمو کې د کلو بیا رغونې او پراختیا ریاست په هڅو او د اسلامي هوساینې نړیوالې موسسې په مالي همکارۍ د اوبو شبکې جوړې او د خلکو په واک کې ورکړل شوې. د اسلامي ریلیف د دې خلکو نه مننه کوو چې تکلیف یې تېر کړ، سخت یې تېره کړه، منډې وکړلې. زموږ په نورو ډېرو ځایونو کې د دې اوبو ډېر مشکل دی او ډېر خلک دې ته انتظار او منتظر دي. د دې نه موږ دا غواړو چې په دې کې زموږ سا یو په دوه باندې دغه وکړي، دا کوشش وکړي. نن د اسلامیک ریلیف افغانستان دفتر د کونړ ولایت د ناړۍ ولسوالۍ په دوه مختلفو کلو کې چې فقیر آباد او شګه دي دوه د اوبو شبکې ګټه اخیستنې ته سپاري. د دواړو پروژو ټول مصرف شوې بودیجه 9.2 بیلیون افغانۍ ده او د دې دواړو پروژو څخه به 411 کورنۍ مستفیدې شي. دا اوبه ډېرې قیمتي شوې. بل پلو د ناړۍ ولسوالۍ مسؤلین او اوسیدونکي د پاکو اوبو د شبکو پرانیستل خوشبختي ګڼي او غوښتنه کوي چې دغه ډول نورې پروژې هم ترسره شي. دا چې زمونږ په کلي کې او بالخصوص بیا بره د شګي په کلي کې دوه کلو کې اسلامي ریلیف کومه پروژې د پاکو اوبو تطبیق کړي دي، موږ ته نړۍ مننه کوو او ډېر خوشحاله یو ځکه چې زموږ دا ولسونه چې مخکې غیر صحیح اوبو د سیند د خړو اوبو نه به موږ استفاده کوله، اوس هغه د الحمدلله موږ ته صفا اوبه دغه شوي، موږ به د مرضونو آفتونو هغه نه به خلاص یو انشاءالله. زموږ هغه چې څونه ضرورتونه زموږ زیات ضرورتونه اوس حل شو لکه په دې اوبو سره. اسلامي ریلیف دله کار کړی ولسونه تی راضي دي، موږ تی راضي یو انشاءالله. ولې اسلامي امارت مسؤلین تی راضي دي، الله تعالی دې ټول راضي شي او موږ ته منندوی شکریا ته ادا کوو. آینده دپاره هم داسې د اسلامي امارت د مشرانو نو غوښتنه دا لرو چې په دغه ساحو کې په دغه دوه پروژو باندې باید چې بسنه ونه کړي، نور موسسې دې علاقو ته راجلب کړي، راولېږي. د یادونې وړ ده تر دې وړاندې په دوه نورو ولسوالیو کې هم د پاکو اوبو 4 شبکې ګټې اخیستنې ته سپارل شوې وې.